سلام او ښه راغلاست. د ټولو نه اول خو تاسو ټولو ته د اختر مبارکي نو د اختر مبارکي قبوله کړئ او یو څو اهم خبرونه راغلي دي چې هغه د سره شریک کومه په غور سره یې واورئ. د ټولو نه اوله دا چې د پاکستان تحریک انصاف باندې یو ځل بیا اټیک شوی دی. هغه اټیک څنګه شوی دی تاسو ته پته ده. د لطیف کوسا په کور باندې څو ورځې مخکې حمله شوې وه. هغه حمله چا کړې ده؟ هغه ملزم ګرفتار شو. په هغې کې څه یو غټ سازش روان د عمران خان خلاف. هغه پوینټونه به مونږ نن ایکسپلین کوو او د دې سره سره دویم چې کوم دی عمران خان مکمل په مضبوطۍ سره ودرېدو او یو ډیره زبردست او اهمه خبره یې وکړله او کولاو چیلنج یې ورکړو چې هغه څه چیلنج وکړو په دې باندې به خبره کوو. او دریم د ججانو په تنخواګانو کې څومره اضافه وشو. یقین وکړئ تاسو به ډیر زیات حیرانه شئ د هغو د تنخواګانو کې چې کومه اضافه وشوه. نو د ټولو نه اوله مونږ راځو چې تاسو ته پته ده څو ورځې مخکې د لطیف کوسا په کور باندې حمله شوې وه. اوس بیا څه وشو؟ اچانک یو داسې کار وشو چې لطیف کوسا خو نه څه اف آی آر کټ کړی نه څه بل څه کړي دي. اچانک د هغه ملزم ګرفتار کړلی شو چې د هغه ملزم نوم دی محسن. ټیک شوله. اوس دا محسن داسې ګرفتار کړلی شو چې یاره نه په ده پسې چا داسې زور کړی دغه کړی دی، یعنې خود به خود مخې ته راغی، خود به خود ګرفتار شو. یعنې داسې ملزم چې هغه یو کار وکړي دومره په اسانتیا سره چې کوم دی نو هغه ګرفتار کړی شي. کې تاسو بلدلي په پاکستان کې بلا ملزمان ګرځي خو تر اوسه پورې هغه ګرفتار نه کړی شو. تر دې چې قیامت به راشي خو هغه به ګرفتار نه به د هغو د شناخت پته ولګي. خو محسن صاحب چې کوم دی نو اچانکي څه شو را پیدا شو. دا دغې وکړو چې یاره ماته خو 10 لک روپۍ دغه کړی، دا 10 لک روپۍ چا راکړي؟ د عمران خان چې کس دی، عمران خان چې کومه کس دی زبیر نیازي. زبیر نیازي راته ویلي چې یاره ته چې کوم دی نو د کوسا صاحب په کور باندې څه وکړه، حمله وکړه. په هغې کې بیا د هغه چې کوم په ګیټ باندې نوکر ولاړو نو هغه پکې زخمي شوی هم او بیا یې دا مو ویل چې یاره زما را روان پلین او منصوبه سوه، زما را روان پلین او اټیک په چا باندې و تاسو ته پته ده هغه چې کوم دی نو هغه په اعتزاز حسن صاحب باندې. نو اوس د اعتزاز حسن او کوسا صاحب او داسې د دوی ترمنځ یو کلیش کریټ کېدو. بیا زبیر نیازي هم چې کوم دی نو هغه بدنامېدو، یو الزام پرې لګېدو. د دې سره چې کوم دی نو د پاکستان تحریک انصاف ته یو بله مضبوطه جټکه میلاوېده. خو چونکې خلک خو ناپوهه نه دی او خلک خو نه پوهېږي ځکه چې عقل لري خلکو، نو ځکه چې دا څیزونه بیزونه خو اوس داسې دومره ډېر وشو چې زړو خلکو ته پته لګي چې اصل کې معامله څه ده او مسله څه ده. نو اوس تاسو ته پته ده دغه ملزم زرا یې وایي چې اصل کې څوک دی. دا هغه ملزم دی او دا د هغه چا سره تعلق ساتي کومو خلکو چې ارشد شریف قتل کړی دی. دا ملزم د هغه چا سره تعلق ساتي چې هغه په عمران خان باندې اټیک کړی و. تاسو ته پته ده دا دغه ملزم دی او دا چې کوم دی نو بس اچانکي راښکاره شو. دغه شان بیان یې ورکړو چې یاره دا خلک به زه په دې طریقې سره او داسې ټوټ پوټ ښکار چې کوم دی نو پاکستان تحریک انصاف به دغسې اډم شي. دویم د پاکستان تحریک انصاف سابقه وزیرا دي چې هغو هم استعفا ورکړې ده. دې ټایم کې زما نه نومونه هیر شوله خو استعفا یې ورکړې ده، یعنې ټوټ پوټ روان دی په هغو کې. بیا هم خو تاسو ته پته ده ووټ بینک چرې هم نه کمیږي. 20 ځله کتې خلک لاړ شي ووټ به هم د هغو هغه شانتي یو سیوا کېږي به خو کمیږي به نه، ځکه چې په دې باندې زه یم چې هېڅ نه کېږي. بهرحال که څه زور زبردستي ونه شوه هر څوک ودرېدو امیدوار، نو تاسو ته پته ده هغه به ښه په باري اکثریت باندې ګټي. اوس دویم نمبر خبر ته مونږ راځو. عمران خان چې کوم دی نو کولاو ویلي دي چې یاره زما دې بلکل کولاو احتساب وکړلی شي او بلکل د 9 مۍ واقعه زه په ثبوت سره چې کوم دی نو ایکسپوز کولی شم. کیمرې دې ولګي، کل عام دې فیصلې وشي، کل عام دې چې کوم دی نو دا فیصله وشي. ټیک شوله چې هر سړی دې خبرېږي، دوکه پراټ دې پکې نه وي. زه بلکل تیار یم او زه چې کوم دی نو په ګارنټۍ سره دا چیلنج زه ورکوم عدالت ته چې دا خبره زه چې کوم دی نو بلکل صحیح ثابتولی شم. نو عمران خان یو دا غټ چیلنج ورکړی، ګورو چې د هغې څه ریزلټ راوځي چې هغه اکسپټ کېږي نه اکسپټ کېږي. او دریم تاسو ته پته ده د ججانو په تنخواګانو کې 50% اضافه وشوه. مطلب لاک تنخوا نو تقریبا 2 لاکه سمثینګ داسې ته ورسېده. تاسو د 15 لاک روپۍ هم دي. زرا یې وایي چې دا هغه ججان دي چې د پاکستان د مستقبل دپاره دوی نه کلاو فیصله کولی شي. دا هغه ججان دي چې د حرامخورۍ د وجې نه د دوی خېټې غټې شوي. دا هغه ججان دي چې تاسو ته پته ده چې دوی ته هر قسم فیسیلیټیز ورکړی شوي دي. دوی ته چې کوم دی نو د هیلث حوالې سره، د فوډ حوالې سره، دوی سره رهایش حوالې سره هر قسم سهولیات ورکړی شوي. خو بیا هم دوی خپل کارونه په ایماندارۍ باندې نه کوي او نه به وکړي. تر اوسه پورې په زرګاو کیسونه په پینډینګ کې پراته دي، د هغې هېڅ قسمه څه ریزلټ راونه وتو. نو لهذا دغې ججانو له پکار دي چې اول خو د دوی دغه خپلې فیصلې چې کوم دي، کومه کیسونه دوی ته پراته دي چې سوري د هغې فیصلې صحیح وکړي او هغه فیصلې زر تر زره وکړي، ځکه چې دومره تنخواګانې لري او بیا دومره اضافي کېږي.
او زه رایې وایي چې یاره په کار ده دا یې ختم کړی وي ریټایر کړی دنیا شي ججان شته نو هغې راوستي وي په کومو تنخواګانو باندې. نو ملګرو ویډیو ختموم خو د دې نه مخکې یو کوېسچن د هغه کوېسچن مونږ په هره ویډیو کې کوو د هغې جواب به ضرور راکوئ قربان ټیک شول او د هغې نه پس یو شعر به هم د ویډیو له بیا ورکوئ. تاسو ته پته ده په پاکستان کې چې څومره لیډران دي په دې کې همدرد لیډر څوک دی همدردي په کم لیډر کې ډیره زیاته ده هغه را سره ضرور په کمنټ کې منشن کړئ.